زه چې کله څوک مړې وشي تعزیت نه ورشم دا خبره واورې خلکا نو زه چې ورشم چایو پیالې ډکیږي او تشیږي شربتونه اچولې کیږي نو چې مال راوړي زور ته چې تعزیت کې خوراک خاک حرام ده منه ده منګې نه کو نه جی دا من نه دی راوړې دا خو جی د کلی والا محله والا راوړې ده زور ته وایم چې کله زمنګ استاسو کلو کې واده وی نو دا کنجریان او دا جړاګان دا د واده کور ولا نه راوړي محله ولا راوړي خو وی منه اوستا واده کی گڑایی چه ستا خوخنی ستا واده کی چوک اجڑاگا نشی گڑا والے دا که دا بل کور نروڑی هم تو ور سر مل گره دا ستا واده کی خلق دولو سرنے وحی او ستا واده کی چه چوک دولو سرنے وحی او تی نما نکوی نو دا تا روڑی وی پا دی تو گناگاری او مره با دی هم پی گناگار وی زکا چی مدی تا پتا وا چی زما کلی که دا کار کیگی پا کار دی چی پا جوند باندی کور که وسیت کرده وی چی ما پسی دا کار ونکه او که پا کور باندی دا یقین نوی دا کور خواه کی گواندیانو تیویلی وی چی زما زامن زما نویسی خود سڑی زامن ندی که دیشی ما پسی دولو بجی او چای و چای نکون راو بسی نو تاسو ایمانا که چی ما خراب نکی نو چه مړی نه منه کوي مړی په دې راضي دی نو هغه روایت چې کوم بخاری وغیره کې راغلی دی غالبا د عایشه رضی الله عنها نه که چا نه نقل دی چې که ابن عمر دی چې وایي رسول الله فرمایي چې مړی پسې څوک جاړي ویر پی کوي نو مړی ته تکلیف رسی نو بعضې محدثین وایي چې دا روایت کې دا سړی خطا شوی دی او بعضی محدثین وایي چې نه خطا شوی نه دی دا دغسې ده چې هغه مړي والا ته پته وي مړي ته چې ما زه سبا مړ شم دا خلک به راپسې داسې کوي ولې موږ ته د خپل کلي رواج نه دی معلوم موږ ته د خپل کلي رواج معلوم دی چې دا به راباندې د آیت الکرسی چادر اچي موږ ته د کلي رواج معلوم دی چې دا به راباندې ګلان اچي موږ ته دا رواج معلوم دی چې د کلي والا به چای راوباسي نو که دی مسلمان وي پا آخرت ایمان وی د قبر نه او د حشر نه یریږي دی به په ژوند خلکو ته ووایي چې زما پسې به دا دا کارونه نه کوئ نو دا دې څوک نه وایي چې دا کلي والا راایستي دي دا ستا په سلا راایستي دي واده ستا دی مړی ستا دی ته به ورته ووایي چې زما په مړي کې به ډلونه نه وهې دا د ډلونو نه هم بدتر کار دی بکی پاتې شوه میلمنو ته روټۍ ورکول د شریعت دا قانون دی چې هغه میلمه به دلته روټۍ خوري چې کم میلمه تر دولسو بجو پورې واپس کور ته نشي رسېدی چې کم رسېدی شي هغه به دلته ناست نه یا به پاڅي ورته وایي به چې هلکه زر زر ځه چې کور ته ورس ځه زما والد صاحب دی الله وبخي زمنګ د والد صاحب په دریم ورځ باندې دا ډیر ملګری راغلی ما خپه لګلی دي کنه مې دی لګلی ایو سړی پکې خپه شوی مو که تاسو ته یاد څو میاشتې وی چې دا سره پښتون نه دی مړی نه خلک شړي ما وتی چې نن ورځې مړی نشته مونږ کره سیده لاړ شه کور ته کور کې وخوره قانون دا دی چې کم سړی کور ته رسېدی شي تعزیت وکړي راشي پنځه منټ په تعزیت لګي پنځو منټ نه پس چې روان شي د کلي ته تللی شي دا به ځي دله خوراک حرام دی دلته اوس که دی ناست دی تکیه والی دی وایي چې زه پاتې شم نو ته څه له پاتې کیږي ولې واده دی دلته باقي چې دا کم خلک نشي تللی د دې دپاره د کور والا هم روټۍ پخولی شي که کم داسې لرې ځای نه مېلمانه راغلي وو چې هغوی که واپس دو منټو کې واپس یې هم نشي رسېدی دا هغو دپاره دا کور والا هم روټۍ پخولی شي خو دا به علل اعلان روټۍ نه وي دا به لکه د ګناه کار پټ کی چې څوک دا ګمان ونه کړي چې دا مسلم کم کار چې د بدنامۍ وي هغه ته ښکاره کوي دا د بدنامۍ کار دی ته به د خدای د بدنامۍ نه یارېږي نو دا به پټ سنبالی او کپلن کې بیټک ته لاړ شه کنه تا ته به روټۍ درشي څوک خبر نه شي چې څوک نه پښتنو کې روټۍ نه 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 چې موږ خو روټۍ چې انتظام نشته دا به پټ کوي دا کار د
12 بجې نه مخکې کم نشي رسېدې هغه په تا باندې راپنډ دي هغوی ته ته خپله روټۍ پخولی شي پټۍ والا ورکړه ستا کلي والی څوک بوزي خپلو بیټکونو له به یې بوزي دا کم ځای کې چې تعزیت دی دې ځای کې به ګډه نه کوي دا اسلام دی چا ته ښایي اسلامونه خو نشته که نه هله شرم دی وله شرم دی وله شرم دی نو بس داسې وایه چې چا نه شرمېږي هغه دې خدای دی که نه منګ هغه نه شرمېږو نو هغه مو خدای دی ته چې بل چا نه شرمېږي هغه به دې خدای